زه نازیه اقبال په خپل هوش اواز کې د جاوید فضا نه ښه په خوشحالۍ باندې طلاق غواړم. زما نور وخت د جاوید فضا سره نه تېرېږي. دې ما نه په خپله خوښه طلاق اخلي، زه ورته طلاق نه ورکوم، خو زه دې دومره مجبوره کوم چې ما نه دې طلاق اخلي. اوس تا له زه طلاق درکوم، ته خوشحاله؟ بالکل پخپله خوشحالی اخلی؟ وقت تیری دو نه پخپله خوشحالی تمام اخلی؟ پخپله خوشحالی باندیا اخلی؟ جی اخلی؟ جی جی. نازی اقبال تو پا ما طلاقه؟ یو. نازی اقبال تو پا ما طلاقه؟ دو. نازی اقبال تو پا ما طلاقه؟ دری. تو زما داسی لکه زبا استان نند پا زرشتا ختم شو. ختم شو صحیح.